ورونو مالیه جمع کول او مالیه ورکول د هر هیواد لپاره د ستون فقرات حیثیت لري ځکه ټولې چارې په مالي مسایلو پورې اړه لري او یو هیواد چې آبادیږي او خودکفا کیږي او د رفاه او آبادۍ په طرف باندې ګامونه اخلي هغه د اقتصادي ودې په نتیجه کې د اقتصادي ودې د زیربنا په اساس او د زیربنا د جوړښت لپاره د مالي ورکړه د ټولو ولسونو لپاره د ټولو ملتونو لپاره ضرور او اړین ګامونه افغانستان نوی له جګړې راوتلی هیواد ده د مختلفو ناحیو نه ځپل شوی او د اقتصادي حالت د ستونزو سره مخ ده دغسې وخت کې په هیوادوالو باندې له خپل هر وخت ډېر دا لازم ګرځي چې د خپل نظام او د خپل ولس حمایت ته کلک ودرېږي او ښه ملاتړ وکړي ما میتوانیم با خرج دادن همت خود با خرج دادن ایمانداری خود که در مقابل مردم خود مسئولیت داریم در مقابل حکومت مسئولیت داریم اگر وظایف خود را درست ادا بکنیم میتوانیم مسائل اقتصادی فعلی را به زودترین فرصت انشاءالله از این مرحله عبور بکنیم و این وضعیت را تغییر بدیم پس نیاز به این است که در بخش اعطای مالیه در بخش به وقت سپردن مالیه به حکومت ما و شما همه مکلفیت شرعی و ملی خود را برجا کنیم و از این در این بخش از یکی دیگر سبقت بجوییم. الحمدلله امروز جمع‌آوری مالیات بسیار به شکل شفاف روشن صورت میگیرد. در هر جایی که از طرف ملت افغانستان، از طرف تجار افغانستان و از طرف هر فرد از ملت افغانستان اگر شکایت صورت بگیرد به او غور صورت بگیرد او بررسی بشود. ممکن بعض وقتها یک کمی تأخیر صورت بگیرد اما حکومت و مسئولین امارت اسلامی افغانستان ایران مسئولیت خود می‌دارند و مسئول هستند که به هر شکایت ملت خود رسیدگی بکنند و با او پاسخ درست و صحیح بدهند. هر افغانی که از طرف شما برای مالیات جمع‌آوری می‌شود او دوباره به خاطر بهبود این ملت به مصرف می‌رسد. ما کوشش میکنیم که جمع‌آوری مالیات باید به شکل سیستماتیک و شفاف باشد. تمام امورات از طرف سیستم‌های پیشرفته امروز باید جمع‌آوری شود و به کسی را اجازه نمیدیم که پول‌های سیاه را از کشور بیرون بکند یا که در کشور بیارد.